د حضور پاک مبارک ډېر معجزې دي اټول د تنویم او صرف تاسو لک پویو معجزې ته معجزه ولې وای معجزه عاجزه کون کې تا وای مخلوق عاجزه کړې دی د دې مثل څوک نشي راوړلی لکه د حضرت سلیمان علیہ السلام تخت به پاوال وته بغیر د پیلټ نه او بغیر د انجن نه او بغیر د پرزو نه او بغیر د پټرول او د ډیزلو نه ځکه نه اوس د یو بادشاه تخت دې بیې د پټرول او ډیزل او پرزو انجن لکه وزر او پیلټ نه والودي نشي الوتی. حضرت موسی علیہ السلام به کونټی یوړه دریاب له او هغې کې به لارې جوړه شي لکه نو اس کونټه خو نه دا غوټ تیر اوچت کو دریاب لیا رو برا و قسم دی که پکی لارا جون لگی نا دا غی موجزه دا حضور پاک دیر موجزه وی ادا تنوی صرف یو سو نمونه دا تاوی خو موجزه دا پیغمبر دا پیغمبر دلیلی لکه یو بانده سیر آگه نبی علیہ السلام مبارک ولا دعوت دا ایمان ورکو آگه و تاوید اللہ رسول دا خدای دا ستا دلیل سده دا پیغمبر ہے وی کدی دا اونی غنچک تے شارو کم او دا لان دی راشی او بیاخ پل زیل لار شی او با منی وی بلکل با منا حضور پاک مبارک غنچک تے شارو کلا غنچک نی خپو مبارکو لراغی بیا شارو کلا واپس لار باندے سی خود مسلمان کا دا موجزہ شو زمارو نبی السلام مبارک شکل میراج تلار معراج سفر ډېر عجیبه سفر دی. بیت المقدس ته لاړ دوه رکعته مونځ یې کړی دی او ټولو پیغمبرانو ورپسې اقتدا کړې ده. په لارې په مدینه شریفه کې مونځ کړی دی، بیت اللحم کې مونځ کړی دی، وادی سینا کې مونځ کړی دی دوه رکعته، او بیا هلته بیت المقدس کې ګورې ټولو پیغمبرانو چې دا غټ پیغمبران دي خپل تقریرونه هم کړی دی. اخیر کی حضور پاک مبارک تقریر کرے نے او بیا تلی دسمانون تا او جنتون او دوزخون کتلی دی او در رب العالمین سر ملاقات ہم شوی دی او پاسمانون کی دا پیغمبرانو سر ملاقات کرے دی دا میاشت پا دی لگی لیکن حضور پاک مبارک چی واپس را گئے پس عمر سات کی دا سفر شوی دی دو سیوتی سے ابلی کلی دی پا خسائی سے کبرا کے وی نبی علیہ السلام فرمائی کہ تلم او د بسترې نه پاسې دم چې واپس رالم بستره مې غسې ګرمه وه. او پخوا هغه زنځیر والا هغه زنځیرونه و د دروازې کڼو والا وی چې تلم د مهانې د کور نه وتم نو زنځیر مې را خلاص که دروازه مې کولاونه نو زنځیر چې خلاص کې لقي وی چې واپس رالم زنځیر هغسې لقېدله قلار شوې نو دا معجزه شو. نو سار وختي ابو جهل مخلا ورغی نو دا ملند او دا ټوکو په اندازې ورته وې هلکه څه نوې قصه دې شته نن که نشته وې او شته وې څه قصه ده وې لږ ساعت کې بیت المقدس ته تلیم او واپس راغلیم وې د خلکو مخکې به وې بې ټینګاو وې بلکل به وې نو خلک یې ورته راجمع کړل وې دې څه ناشنا خبرې کوي وې څه خبره ده وې لږ ساعت کې بیت المقدس ته تلیم او دا چل میں کو دا واپس رالم نو خلق خو نہ من لوی دا خدا قل نبار خبر دا. نو یو سالی سوالو کا وی ته چې دی جمعه ته تلی او من دیو کا نو دا جمعه دیوالونا دروازه گمبتونا خو دا ته معلومی کا سو دروازه سو گمبته دا خار مخ کم خو سو کسی دی جمعه کم طرف تا حضور پاک مبارک فرمائی حیران شم چه خدا ہے لکھو لکھ سات للالم و واپس رالم نو ما با دروازی شمیر لے منگو از دا قاری سے محترم پا بیٹک کے دن نروڑے خوڑا نو منگ تا پتہ نشتا چه کلکے پا کی سو ہوئی بلا وخم تیر گا او دام پتہ نشتا چه چت کی پا کی سو ہو او استاشو دا جمعات مولانا صاحب دی دل تمنس کئی کماتے اس تا پوسو کو برا انو گور جیلا کہ جمعات کی سو پکی دی ممکن دا چه پتہ بہت دی زمون پالاته کې پخوای وکیلو هغه بقولا والا نو یو ښځې کوټه جوړه کړې وه او یو سړی ته په زور ونیوه هغه ښځې پې دعوه وکړه جج سره هغه سړی وکیل ونیو او وکیل بقولا والا
نو دی وکیل پدې خد جرح وکړه وته وی خد ترولې دا کوټه ستا ده ویو ما جوړه کړې ده او دې ظالم را نه نیولې ده وی دا تاسو ته نه کوم چې دې کوټې سو لاړې دي لاړې خو پېژنې کنه دا برګې خدا حیران کی چې خدایا ما خو یو ځل جوړه کړې ده ام په لیبر په ګلکانو په مزدورانو او دې ظالم را نه نیولې ده نو زیده لاړو نه څه خبرې ستا سنگ کوټه ده چې تا ته د لاړو پته نه لګي ښځه هوښیاره وه وی وکیل صاحب یو ځل مې کوټه جوړه کړه او دې بدبخته را نه ونیوه نو ما ته خو یې لاړې نه دي معلوم خو وکیل صاحب ته دا پټکې هر څاروی او ماښام یې کوزې ستا د پټکې څه وویل دي فبهت الوکیل بس وکیل نه ځمکه او تختې ده وکیل نه ځمکه او تختې ده چې خدای دا پکې مې بیرستری واوړېدم دا خو زما نه زیاته وکیله ده نه کوټه خو ما یو ځل جوړه کړه او ته خو هر سار پټکې وې او ماښام یې کوزې واقعي مونږ ته هم پته نه لګي چې د پټکې څه وویل دي مونږ ته څه خبر یو زه هر سار وام او ماښام یې کوزم او ما یې ودنه نه دي شمېرلې او چې بیا د قنداریانو غټ پټکې وي چا پلار به یې ولونه وشمېرې خو ځان له غټ شی وي نو وکیل صاحب وایه شابه اوس څه وویل دي بس وکیل غلی شو وکیل هغې نه پس پټکې په سر نه کړ خبره دا ده رونو حضور پاک مبارک فرمایي حیران شوم چې زه اوس دوی ته څه وایم زه دروازو شمېرلو تللی شم او که خار ته مې کتل ازمانه کې خو نو چې څنګه ما به ورته کتل مخامخ نو جواب به مې ورکو څو دروازې دومره مخکم خوا دي د جومات دې طرف ته د خار څوک کوسې دي دې طرف ته په کار دا وه چې منلې لیکن هغې څه وې یاره غټ جادوګرې ستا ډېر بوی جادو دی دا معجزه شروع غزوه خندق کې مفتی صاحب دته بیان وکړه د جهاد غزوه خندق کې لس زره کافر راغلل او په مدینه منوره حمله وکړه حضور پاک مشوره وکړه صحابه او سره چې څوک هغه کې غطفانیان هم وو جلتي قاتلانو او د مکې او مدینې په منځ کې اوسېدل په بیه به خلکو مړو له بوتلل چې څنګه حمله وکړه نبی علیه السلام ته حضرت سلمان فارسی رضی الله عنه مشوره ورکړه وی حضرت زمونږ په علاقه کې چې داسې دشمن ډېر یو مقابل کمی نو خندق کنه نو یو ځای منتخب کړه جبل سلعه ورته وایي او د هغې نه شاته درې نیم میله خندق وکنه یو خوا غردی بل خوا خندق د دشمن نه اوښان راتلی شي ناسو له هغې نه خو خلاص شو په خندق نشي پورې وتې او دشمن چې راځي پیاده نو ښکته به کوزېږي راځي به نو مونږ به کاڼو باندې په غشول حضرت جابر وایي رضی الله عنه وی په دې خندق کې یو تر لازمه کار ووته انه کانستېدله وسم پېوکه خو نه ماتېده وی ورله حضور پاک ته هذه کدیتن عرضت فی الخندق د الله مبارکه پیغمبره خندق کې کله کاڼی راووت وی انا نازل انشاءالله وی زه در کوزېږم د دوانو جهان مبارک سردار را کوس شو وی چې مې کتر لمې ډېر خپه شو وی ځکه چې په مخ مبارکې د لوګې اثر او بطنه معصوب بحجر وی په خېټه مبارکې کانې تړلې د لوګې د درد د وجنه د دې ډېرې فېدې وی د کانې دا وخت نه دی چې د تروې نو فاخذ المعول جنتری واغشتاغ دو مخې دې شي چې جنتری واغشتا اوچته اکرام بسم الله وی چې یو غزاریو که بخاری جلد ثانی کتاب المغازی که دا حدیث ده چې یو غزاریو که دریم ای سکانی لکه دا شگو بیده اولو ایرانات بنا لگم چې دویم غزاریو که دویم ای سکانی لکه دا شگو بید رانا اوچته شوا او چې دریم غزاریو که نو دریم ای سکانیم لکه دا شگو بیده حضور پاک مبارک فرمایل وی دا درې رڼاګانې چې اوچتې شوې وی په دې یو رڼا راته خدای یمن وخو په بل فارس او په بل شام دا ګوره معجزه شوه چې د مدینې منورې نه ورته خدای یمن او فارس او شام ښی او وی زما امت په خدای دې علاقو ته رسی ورسېد کو نه رسېد دا بله معجزه او په درېو غزارونو کاڼې شګه کېدل دا بله معجزه جابر صاحب وی چې دا د لوګي اثر مې ولید نو ما ته اجازه ته غوښت
چې حضرت مال اجازت را ویلار شه وی کور تلالم وی خده تموی چه خده قسم دی ده حضور پاک پا مخ مبارک که می دلوگی سر لید ما فی ذالک صبرون خده نشم تنگی ده آینده که شیعون سشتا علا شابر و باسا قسم دی صحابه و ده حضور پاک مبارک نزانون قربانون زماری پا خده قسم کتاس و صحابه و تاریخ و کت حیران بشه پس اینو ایت اخپل غشی تنبولی ده پلاسون ایت غشی تنبولی ده پل بچی تے قربان کری دی زمون بسی شقی او زمون بس مینائی خدای دی مون کی آغا سے عشق و محبت پیدا کی دادا مفتی سے خبر ٹوری تک تی خوک آغا سے عشق خدای پا مون کی پیدا کی خدای سشتا وی او لگی اربشی دی او سا سا پا ربے کی دریو کلو تا تقریبا وی او یو والا چیلنگلے و دا چیلے بچے و بل سنشتا علا شابا دا اربشی میچن کا اولت واغا گا اگی میچن کلو بے واغا گل او ماغا چیلنگلے لانکلو سرمن میں تے وستاو ٹوٹے میں کلو کٹوے کے میں واچولا وی چراتلم وی خدراتا وی چے جابرا حضور پاک مبارک گوری دیر سخی دے نو پٹے پیکا اسے نا دیر خلق را وی گوری بشر میں گو وی چرالم نو قمتو الیہی فسارتو ور پاسے دم نو پٹ میں وطا پغوکی ہوئے دا اللہ رسول تعیمون لی لگا غندے دوڑے دا خوراک دے فقم انتا و نفران او سلاستن ماکا یو تا او دویا درے کسان گوری زیادنا وی مسکیشو او ماتے او فرمائل سمر خوراک دے میں سیب یو کسا اربشی دی درینیم کے لو تقریبا او دا چیلے پٹینے بچنگ لے دا وی چی کسیرون طیبون دیر شیدے او علا شیدے علماء دا دین معلومی یو خود صحابہ محبت بل مشر لدعوت کو بل وطوینا پکار چی گوری دمر خوراک دے دام وطوینش او دام سلام تے معلومی گی چی دا پردی خوراک بگوری سپت کے کسیر دیر شیدے طیبون علا شیدے لکہ من تاسو چی دا پردو خوراکونو سپت کے کیو کن کہ دوڑے کل پردے خورو آگے غریب زوے وادی او غوے پکے لال کری او میخے پکے لال کری نو چھ منگ دوڑے خورو بار روزو نو چھ ٹوخ کاؤ نو کنزل با پسی کاؤ ای دا دخدے بے خوب آسا ڈلے پکے چولی ای دے خدے دا سے دا سے کا درسے پکے چولی اصو کوئی مڑا ماتا ہو پکے پندے پرتو الکا ماتا ہو پکے تشا سرمن پرتو دا گناہ دا گواری بالکل بدا سے نو آئے دا حضور پاک مبارک صفت دے خدے پا منکے پیدا کے قسم دے دا نبی علیہ السلام مینا دا حضور پاک عشق دا دا آغد مبارک و سنت و اتباع تا گواری بینے کی کہ یو سالی دا حضور پاک تابیدار دے دا دیر وی ولی دا زمانے دے او کہ یو سالی دا حضور پاک دا سنت و برخلاف تے او سنت و سرمین نشتا قسم دے دا دا حضور پاک دشمن دے لئے خبر دقا دا تیعو اللہ و تیعو الرسول ولکم فی رسول اللہ اسوت حسنت لمن کان یرجو اللہ و لیوم الاخر نو دا عائشہ بی بی فرمائے دا حضور پاک مبارک صفتونو کے وی کان لئے زم زواقا وی دا سکی دا شبت بینوی این اشتہاہو اکلہو فیو شے بے خوخو خوالا بے او کبینو خوخ ترکہو پری بے خوان بد بینوی دا سکی او دا حرامو بد بینوی نمون خلق دا پردی روڑے بدوائیو او اے دا بد بیا کلوائیو چی خپی زان دا مرے مرے کو گوری کیلتے خو خوری او دا سپیمو سپیموشی نو چی بار رو باسی نو ٹوخی کئی نو بدے وائی نو علکہ چی خراب آوا نو خوالا دے والے خدیو خوالا اس پخیٹ اللہ سویو ٹوخی کئی و بدے کئی وے نا گناہ یو گواری پردی روڑے لو بے ستا نزے بے دعوت اتل گناہ دا حدیث شریف کی راضی کم سڑے چی بے دعوت پردے ڈوڑے لورغے نو دخل سارقا و خرج مغیرا غل ورنن و تو ڈاکو رووت نن پدے شادی حالونو کے پدے پی خورونو کے ورے دا جنٹلمینان ٹول بے دعوت ورزی جنٹلمین پیجے نے مولا بدے چتا پکی بے دعوت نی لی دلے پٹکی والا بدے چتا بے دعوت پکی نی لی دلے ناتخوان بدے پکی چتا بے دعوت نی لی دلے او جنٹلمینان ٹول بے دعوتا جنٹلمین سوکتے
دا پلس روپے چے پکابان کے دو غاخی پرتوگ اگشتی پتلن، او پشل روپے کباڑی کوٹ اگشتی، او پپندلس روپے دا کباڑ بٹان اگشتی، او چشمے بازار کے نہ خرسی کی پپندو روپے گئے چولی ہم دے دار کونٹے لاس کی اور اس ریکڑے پہ ورشی خالہ کوئی الگ سیکرٹری صاحب دے یا ڈائریکٹر صاحب دے نیک پہ ورشی سو کی منی کولی سی وی زوی ہوئی کہ پلار بہ میں وہ تبیل ہے پلار ہوئی زوی بہ میں وہ تبیل ہے مفتوں کے ڈوڑے اخری پخیٹا لاس ہوئی او بار روز آرام ہے اخرا یو گورے شریعت بلا خبر ہم کو سچ دتا سوکو کی شامی کی اشتہا ابن عابدین شامی لکھے لی نظر ست قسم نہ دی بعد وقت کی اسستا ہے اور سڑے احترام کئی لی نی روڑے خوری دمو حضر شیخ سے فرمائل وی او سڑی چاہتا وی تورے بس کو کشنے بس کو دا تورے اشنے کی یادی کی دا ٹیزن ستی یعنی تورے شنے خوالا خلص کی چیت روڑے خوری الکا توری بس کو کشنی بس کو اغوی لاول با توری اس کو بیا با اوپا سے ڈوڑے اخرو نو بیا با اوپا دیشنی اس کو نسات تم گورا گوارے دونی میں بجی دی او بار رو تے بیجلی نشتا دولی غرما دا کو ڈوڑے اخلاس دا بچی او دیلی خزا او دیلی او سرے دا لما خلارا گئے ڈوڑے اخری ورد آسست عزت کئی دا ٹین دا ڈوڑے نا دی دا خوب وقت دے او تو تو راز کی بنو کن او بخرو اے خدا اے دی پلار نوس دا کم دے انا راولو روڑے خو خلاص آدھا یو سالی دا دریاب نا پوری غارو بلاغا غارو نیو نا روڑے رالا ابل لے آواز ور کوی روڑے خوری مطلب اے دو چی دا خو پکلوی دریاب دے نا پولشتا و نا کی اشتیشتا زاسی بے عزت تو کم اما میرا بانی ہو یا خدا اے دیو بخوا ہوئے وی روڑے خوری اگر سر شناز و ٹوپ راوے پڑ سو او پیرا سور شو دے غال را گئے تو چی سنگ را دوی کم دے کے نما اگر تو ما پدا خلے کے نا چی تا تب نسد کم دلتا کے نا پسا تب نپی دا بشیر جان رو رے دا تحقیقت پہ بشیر تک در وزی شل زل ست کے دا سر زی نا حقیقت پہ گپ نہ لگوں جماعت کے تپا کا خبر اب اسے ڈوڑے قاری صاحب سرا خوانا دتو تو ہے بشیر جان ڈوڑے خوری دی تا نہ خپ کے دی بھی خدای دے خپ مکا دی خدای دے خپ مکا تا خپ کو نہ حضور پاک کو متی خپ کو راز چیزو نو ست دا سے بنا دے ہاں کہ پوئی شو کے دی خما با دے خما خا ڈوڑے خوال الغوان نو دعوت قبلول زمون پمزت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے سنت تھی اور بعض علماء و تگوری واجب ہوئے غیر خبر ہوں میں سمت خائل دتا پکی بیان کل نو حضور پاک مبارک و فرمائل کسیرون دیر شید ہے طیبون علا شید ہے جابر تیوے وی ورش خد تدیو آیا کہ زان لبل پخلی والا ہم پیدا کی اور ڈوڑے بنا نڑاوے لانا پورے کوے اور لا ترکاری مکوزا ہوا درلم او آواز یوں کہو یا اہل الخندق اے خندق والا ان جابر سنا سورا جابر دعوت کرے دی فحی حلم بکم شابر زر رازے جابر سے مخ کی دی نبی علیہ السلام مبارک سرا صحابہ ورپسید خد خبر شوا جابر تپوینا شوا فعل اللہ بکا کذا و کذا خدے دا سر دا سے کذا سے تا تما نوی چی پوئے کا جی دو درے کا سرا والی بچے جانا خبر مکو دا خود دنیا را لگا بسوک مانائی وی خد ما و طویلی دی می خد ٹکتا حضور پاک مبارک کی را دن نش قسم پخ دے حدیث کی را دی پا غورو کے لال مبارک تکلن او پا کٹوے کے اخپل مبارک لال مان چولے زیم صحابہ غا مخلوق تے کہ دا دعاو جہانو دا مبارک سردار لال دا غوی خیٹو تتلی دی سمر مبارک مخلوق ڈوڑے با پخی دے او پا تنور بے سر واپس خاو دا نڑولے بے بیا بے خاو دا او ڈوڑے بے پخ پلو مبارک لاسو پلوخی کی میں دا کولا غٹ لوخی مولا پیدا کر او دا کٹوے نا پا سمسے نا پا کاسا بے وخا او ترکاری را غشتا خوروا دا پاسا بے بے چولا ٹول پہ خودے مارک لن تا پوستے کیگی جابرنا وی کم کانو صحابہ سمرو
وی لس زر زر کسانو زر وی قسم پا خدای لو کانو مئتا الفن وی یو لک وی ٹول پہ مڑے دل ولی وی چی سنگ واپس تا نو کٹوے اک سے جو شیدلا نوانے کما کرنے نوا او تنور اک سے ڈوڑے را گرزولی او ڈوڑے پکے کما نوا دیتا موجزا ہوئے پیشوے پیوسا دا دا حضور پاک عظیم موجزا دا سے نور موجزے یو صحابی وی دعوت میں والا چیلے میں والا لال چی چیلے وہ خوڑا نوی اڈو کی راغون کا اڈو کی میں راغون کل مخیتا میں والا کی خوڑا وی لا سے پراخ کو وی قسم دے واپس تے چیلے جوڑ شو او پلاشٹکی نہ گورے لکا سم کل چیلے بیا گر دے دا یو صحابی وی وی مال ایو تولیا را کلے ما وی چی خیرہ نہ بشوا تنور کے با میو مندلا چی با میرا ویستا پاکا وا ما وی کم تولیا چی دا حضور پاک مبارک لا سر جنگی دا لی دور نسو زی نو چی کم صحابہ و سر سینی جنگو لی دی لا تمس النار مسلمان رآنی اور آمن آنی اگر مسلمان چی زیلی دلیم یا زما صحابے لی دلی دی او چی مسلمان منقاد دا شریوی اور بین سوزہ دا ہجرت پا سفر را نوان دے یو زی ترو رسیدل ام معبد یو خدا و سخیہ مشورا چی رو رسیدل نو حضور پاک اگی کرا ورنن آن اگی تیوی دا خوراک سشتا ملمانیو اگیوی تشریف کین دے او دا بہر نبوس دما خاون گڑ چیلے بو تلی ری راما را بشی یو گڑ چیلے بدلا لال کم دا کور گڑ کی یو چیلے والا را نبی علیہ السلام مبارک کو فرمائل وی دالا لو لشکر اخذ با پوریو خندل اگیوی چی دی پچیلو نپوی گی دا کدا خوچ دا ایک پیکن دی وی دا خوچ چیلے دا و ناجوڑا دا کجوڑا ونو رمی سر و تلیو دیکی پینشتا یا وتا حضور پاک مبارک مسکیش قسم دے حضور پاک تول جون دا مسکاو گوانے خان تندے بے تریو نو کل اخلاق لر الخدای دی من کی مغز اخلاق پیدا کی وی دارا لو نشکنا وی تا تمو نو دا خوچا چیلے دا انا جوڑا وی کتی جادت کے من بے اولشو وی خولش لو خیر آواغش دا دوارو جہانو مبارک سردار دا چیلے پتو لاس کے خودل چیلا سے کے خودل چیلے خپی کولاو کرے او غلان زوتی دا پیو ڈک شو او شخن دیم شورو کر نا جوڑا ساروی شخن نو چیلے اولو شلا پخ پلے ام پیوس کر عبداللہ ابن ریقت دلاری مرگر دے لارو تخی اغمس کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مرگر دے اغمس کر عامر ابن فہیرہ اغمس کر پخذ اغمس کر کور کی مولا پرے خودل چه ابو معبد خاون دورا رہے خود و تعالوی دا سی او زوان را گدیو این اگا چیلے و گورا نا جولا شوان وی جولا شوا او اوچا چیلے دا او دا گدی ولان دی دا پیوڑا کن این خود سن شکلی وی دا نمونا وی دا خوا گدا مکی زوان دی دا آخر زمانی پیغمبر سورا دی پس خاون دی خود سر دا بعد رشتداران و مدینی شریفی تلارد او پا حضور پاک ایمان را خود پاک مسلمانان رون دا دا حضور پاک معجزات تھی دل شے معجزات تھی چا سور لسو اشمیر لے دی چا دریز رشمیر لے دی چا دا غین ادیات علموں پہ غٹ غٹ کتابوں نے لکھے لے دی مولانا ادریس کاندھی حلوی رحمت اللہ علیہ لکھے لے دی وی دا حضور پاک ہر صحابی دا غم مستقل معجزہ دا وی وی دا حضور پاک معجزی دا شمیر نڈیری دی دا خوچے چا سمر معلومی کری دی نو آگے شمیر لے دی دا دا حضور پاک معجزہ نو قرآن شریف دا حضور پاک پا موجزو کی غٹا موجزن ولی غٹا موجزن اس پا دیم زان پویک چلنج موجزہ دیتا وی مثل سوک نشی پیدا کولی ما دتا وی اللہ قرآن شریف پی چلنج ورکی قل لئن اجتمعت الانس والجن علا ان یأتو بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظهیرا وی کٹول انسانانو پیریان دیو زیشی او دا قرآن مثل رولینو نیشی جنون اگا وقت کٹول قرآن گوره نو نازل دنیا مخلوق ان خطل اگا شاعرانو عدیبان بولغان فصحا چی داغی مثل پا دا زمانه کنو شیرون بیو لکل او سیبا دا مکی مکرمی دا بیت اللہ پا دروازہ بیت ٹک وال وی دیر ادی مثل دی سوک جوڑ کی
داسه خلقو لیکن دا قران مثل جوړ نکلی شو. دویم نمبر آیت راغی فاتو بعشر سور مفتریات مثله لیدل سورتونو مثل جوړ کی خوان دیونک بیا ورته سوای وین کنتم فی ریب مما نزل علی عبدنا فاتو بسورة مثله ودو شهداءکم من دون الله ان کنتم صادقین. زید یو رکوٹی سورت سورت کوثر مثل جوړ کی قسم دی کتننه پوری جوړ کلی شو. دا ٹوپک مقابلہ کی دا ٹیکنالوجی کئی دا پیسے کئی لیکن دا قرآن دا پوٹینی صورت مقابلہ نکلیش. دا مشہور قاری صاحب دی قاری عبدالباسط مصری دوی دا روس بادشاہ خروس چیف راغلی دا مصر پا دورا ویچی دیر آگلی وی جمال ناصر دا روس دی بادشاہ تاوی صاحب یو کلام دا تورو آغا وی واورا وی مونگوی چه تا موسیقی بوتا ہو رئی دک اکثر چه دا بارنا دا بادشان راشی لزا مونگ دا ناولی و تا خطک دانس کئی دلتا علکا دا خطک دانس والا سکے ظالما حدیث شاہ صاحب رنگ وانا ناتون ہوتا ہوا او بشیر جان وان سر رنگ وانا چه و تا خشتم دیدار ناتون ہوئے دی و تا خطک دانس کئی او بلوچان و تا بلوچی دانس کئی او پنجابیان و تخپل بل چاندراک دیغا و تغا گئی نوی ما تا جمال ناصر اشاراو کچه عبدالباسط دا قرآن شریف تلاوتو که ویزا خود تا تلاوت تا تیار نوم ویزا که چه روسیان خو خده نمانی نه خده منی نه رسول او نه قرآن دیتا سنگ دا قرآن تلاوت دار ارقمق القوم ده وی خده نشتا انا که ولی نشتا وی دار سی اتفاقی پیدا کیگی الکل اخکل استرگی او دا خشتا پول دا او دا خلوگ و گونه چه پیدا دی وی دا اتفاقیاتو کی دی وی ما شوم دا کاغذ نچه را کوٹ جد جوڑی خیالم دی وطا کنا یا پتنگ دا اتفاقی جوڑی که ما شوم جوڑی ما شوم را کوٹ جد معمولی جگون جد اتفاقی نجوڑی گی انسان اتفاقی جوڑی ما تا دیر اگو سر آزی یو دیا که می بیانو پا نوخار که چاوی دلتی او ڈاکٹر صاحب دی ویغوی چی دا پا اتفاقیاتو کی پیدا دی میں ڈاکٹر صاحب اتفاقیاتو کی استاد اخپی پا دیوگو کی چتم پیدا نشوی او نلی دا سپی میں شاعت پیدا شوی دا سنگ اتفاقیات رونو پا دی تاسو لب پویو دا گلاس تیر ما پسر پلاس کری ناسو تا گور دا دلتا خود استرگی پیدا کری دلتا پوز او دلتا جبا پا دیستر گو تا دل اولو گورم چیو بس کم نو پا دیستر گو ما تا دا دی دا رنگ پتاو لگی چی دا خلی دی او که سپینی دی پاکی دی او که خیره نی دی تا دستر گو نا دستر گو که دا رنگونو لی باتری لگی دلی نا رنگونو پا دی پتا لگی لره و نیز دی بشیر جان نمی او دلتا پوزو کو الکا می بشیر استا پلا سار مان دی نیده زان پشان غط خزق وانی ما ایلکه بشیره که دا طول دنیا در لچن کو غستا پشان سمین و لحیم و شحیم خزق پیدا نشه صبر کوا جنت که بی خودی در کئی نیده سنگه هلتا مشکلت هلتا ورکی هلتا ورکی حور و نعین کامسای اللؤلو المکنون نو دن ما تا پوسو که میں ستا پلا سار مانده وی دا ما پلا دار مانده چی دا سپین رنگ ستا وی وشین ستا وی سور ستا واقعی ما وی غط و نره داخ پلاس پا معلوم که کلک بم پلاس معلوم که نرم گرم و یخ پم معلوم که و درنگونو پتا پا دستر گو لگی و گوری دا پار دا خبرم کم دا ما در جات خوخته او زیم در خوخه دا ما سی مدداحین دا نبی علیہ السلام خوخی یسوک دا حضور پاک سپت کئی پشیرونو کئی قسم دے دلانا میں خواہی دا حقیقت دے دے میں دیر لطنیز دے وی نو دا دا پاراویم حضور پاک مبارک فرمائی وی اللہ وی حدیث قدسی دے کہ در چانستر گی والم او دے پہ صبرو کی دا دے پائیوست کی بولد جنت ورکو نالوی خبرات خدای دے والا جنت ورکی او جنت کی یو خدنا خدای دے والا خیر دیر خدے ورکی چلی پکی خوش آلائی دنیا کی دی مولا خدای مرکی دا من پی نیو خواب من بی ولیمہ اخرو او دا قسم مدیدار مجلس بولا لکا کو خواب انشاءاللہ بہر کیفا پا دیستر گو ما تا پتاو لگی و بخلی دی شنی دی سپینی دی
کخړی واپس پکم سپینی لگی به نیز دیکم چې نیز دیکم دلته پوزه لگی دلیدا دا بل علی باټلی دا ما ته الوی چې دا بوی